په ایمان وای عیسی علیہ الصلوۃ والسلام لوی نبی ټول الحمدلله عیسی علیہ الصلوۃ والسلام اسم نو نه لوټاوا لوټا ور سره وا نه کوټاوا صادر ور سره نه ور سره د ژوند نور اسبابو سلور سيزونه ور سره یو مصلا یو کوزا یو ګومنز یو امس سلور سره عیسی علیہ السلام یو عیسی علیہ الصلوۃ والسلام یو ځکه پرنا او پرنو غالبا تلیو زما ډېر ښه دوستان دي پېښور کې اوسېږي ډېر ښکلي نیکان خلق دی الله دې هر چا دوستي د نیکانو خلقو سره جوړه کړي ورږدي شي هغه بدان خلق چې د هغې په ناسته بدرنګېږي خدای دې موږ د هغه خلقو سره دوستان کړي کم خلق چې د الله خوښي نو قندارو د تلم زما څه ملګري و دوستانو الله دې خوشحاله کړي په ما ډېر ګران دي د هغې کلي کې مې دا خبره وکړه عیسی علیہ الصلوۃ والسلام په لار روان دی او سړی اودس وکړو ګیره کې داسې کول داسې عیسی علیہ السلام ویل هلکه دا ګیره خو بغیر د ګمنځ هم ګمنځ کېږي ګمنځ یې راواغسته او چاته یې حواله کړه زما د نبي طالب دی زما د نبي عاشق دی زما د نبی د نبوت شمع ده ابو ذر غفاری نامه ده څوک یې نامه ده څوک ابو ذر غفاری خپل نوم جندب دی د پلار نامه یې جناد ده جندب بن جناد چې په ابو ذر غفاری مشهور شخصیت دی د غفار قبیله والا دی د زر پلار د چا پلار د زر دای د سوی نامه ده ابو پلار د زر زما ابو ذر غفاری رضی الله عنه هغه تبا امت یو لقب ورکړي څه لقب ورکړي مسیح الاسلام څه شي ټول وایي څه شي مسیح الاسلام زما د نبی د امت مسیح ابو ذر غفاری رضی الله عنه د زهد یو आवाज د دنیا په ګډ باندې د زهد دا زما د نبی صفت دی زما نبی بهترین سخی دی څوک چې د نبی علیہ السلام موږ زکات نه ورکو قسم دې موږ زکات نه ورکو زکات ورکو موږ نه والله چې موږ په مانو زکات ورکو په خدای قسم زما دې د خدای په ذات قسم چې یو مسلمان به غریب پاتې نشي نه ورکو زکات ورکوم نو الله دې رحم وکړي الله دې زموږ زکات قبول کړي یوم یحما علیها فتروى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم فذوقوا العذاب بما كنتم تكنزون آیات معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ خطبہ جمیل استلا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ فرمائل چې دا آیات مبارک کافرانو کې راغلي دي کافران با پورز قیمت باندې الله را پاسي ورته وی تا مال جمع کولو د دین خلاف بدل کولو امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے دی مال نب ورته سیکه جوړ شي بے ور باندې بدن داغلې شي بے باندې تندې داغلې شي بے ور باندې شا داغلې شي بے ور باندې اڑخونه داغلې شي ابو ذر غفاری خطبہ کے ناستے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں د زہد په دنیا کې دے د محبت په دنیا کې نه دے ابو ذر غفاری پاسی دلو جناب سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ یا امیر المؤمنین یا ورتوی اید او د شام د ډیرو علاقو امیر او محترمه آیات ترجمه دی وکړه بالکل زمان شان نزول
لگ خبر سوا کا دا آیات وازی دا کافرانو بارکی ندے یا امیری معاویہ دا آیات عام دے دا دا مسلمانانو بارکیم دے امیری معاویہ ورطا سرگی مبارکی راتا وکڑلے ورطا یا جندب تیز لاڑلے ولی اللہ بکتی مسلمانان داغی ورطا یا امیری معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ربی کائنات بوئی تاتا میں مال دیکھو ابو ذر غفاری تشریح بیانی مادر تمال درکو زکاة حکم راغے تا زکاة نور کولو کلا باچی دی زکاة غختن کے در تراغے تابتی نمخوارو تابت تندے تریو کو تاب ورطا اڑخراتاو کو زکا دنن تندے دا غما چتا دا مال پا وجبان دی دا اللہ فقیر تتاو کڑے ہو تریو کڑے دیو دا سے زکا یہ پتندی دا غم ولی دی پا اڑخ دا چکل باتا دا زکاة غختن کی خبر رالا تاب ورطا شارا اڑخ بدر آوارو زکا دی اڑخ دا غما امیر معاویہ ناس دے پا منبر باندے ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ لگے دے دے آیات ترجمہ کئی وی حضرت وی دا آیات امیر معاویہ تا دیر گران دے ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ دیر ورطا گران دے یو ذر ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ ازان سر بوتلو رازا روٹی خورو امیر معاویہ رضی اللہ عنہ روٹی ورطا کی خود لے شوا کلے خوڑے شروع کرل نو ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ تینا پشا لارو پا جڑا شو ورطو یا جندب وانے جاڑے ورطو ایدہ سے چل دے جاڑم بنا دا تچکم روٹوی خوریدہ خماد رسول اللہ مبارک تالا دو عام اپراد دی نبی علیہ السلام مخی دو عام ندلی دلی امیر معاویہ زرد درستخان ناخواشو دا پکم دنیا کے گرزی امیر معاویہ رضی اللہ عنہ زدن نباد رابان طعام یو کو دویم خو ختم شو ورزی ورطا دا شاتو نشربت جوڑ کڑے ورائی وڑو چا خادم ابو ذر غفاری ناستے چدیدہ سے اولی دل امیر معاویہ رضی اللہ عنہ ورطوئی حضرت دا اس کا دی شربت نا لگ تو اس کا لگ ماتا راکان ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ چواغستلو چی شنڈ تیرا نزدی کو دا شربت تے واپس اڑان دی کو امیری معاویہ رضی اللہ عنہ ہوتا خو ابو ذر غفاری وی انا للہ و انا الیہ راجعون امیری معاویہ ورطوی ولی دمر افسوس سرا دا الفاظ دی ولی ورطوی یا امیری معاویہ تدو شربت مزیداری ابس کی او ماد نبی علیہ السلام پوڑان دی باندی ماد گلاس دا ابو چاگے کی شاد گڑو ما نبی علیہ السلام توڑان دی کڑل ما توی اے ابو ذرا کلب دا سے حکمرانان راشی چاگے تبیو تو عام پروتی بل اضافت عام باور تراشی بل بپروتی بل باور تراشی دری سلور تو عامون بپراتی ورتا خو اے ابو ذرا دا اغوی دعا بقبلی گنا نو اے امیری معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تو عامون یو خورا کمزور خورا ادنا خورا اعلام خورا ادنا خورا اعلام خورا امیری معاویہ رضی اللہ عنہ زرزر خطولی کلو او عثمانی زنورین تراولے کلو حضرت نا سڑے سنبھال کا تا غصہ جبک سڑے ہوئے کدی کپڑے واغوستے ام غصہ پیمانی ہوا دا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ دا مبارک پا خدای قسم دے چھ بازی وقت کی زد دو دا ابو دردا حالاتو گورم یعنی قرآن کریم را سر اللہ کے دے چھ زمان دنیا نا دا سے دا زرطور سے چھ خدای زان تا یوزے بزان تا سڑے ناستی ہو اللہ اللہ کئی بس دا دنیا خود مکر دنیا دا فریب دنیا دا دوکی دنیا دا خلق تباہ و برباد کرل خلق پدا سے فتنہ کے واقع کرل
چې په ځان دا دومره مکاره ده، دا دومره خطرناکه ده دا دنیا. موږ د دې دنیا دپاره علم استعمالو، موږ د دې دنیا د حصول دپاره پټکې استعمالو، موږ د دنیا د حصول دپاره تسبیح استعمالو، موږ د دنیا د حصول دپاره مدرسه استعمالو، موږ د دنیا د حصول دپاره نرونو والله چې کله په دین کې د رب العالمین رضا نوي، مدرسه کې رضا نوي، پټکی کې رضا د الله نوي، تسبیح کې رضا د الله نوي، بیان کې رضا د الله نوي، دا الله ته قبول نه دی. اول به الله ته په قبولولو سوچ کې چې خدای زما دا عمل قبول کا، خدای زما دا عمل قبول کا. 1 غنټه 10 منټه د پاسه بیان وکړو ربا الله اسنا زمونږ د مخ د پاسه واپس راتلو شي. ابو ذر غفاری هغه سړی یو ځل په لاره کې ناستو، 2 صحابه ور باندې رالل، دا ډېر بوډا شوی، یو تور او کمزورې ښځه ناسته ده ورسره په بر سر او یو لپټه کې دواړه راغونډي، صادر کې راغونډي. هغه صحابه تپوس کی یا ابو ذر رضی الله تعالی عنہ تا سره خوا کې یو بوډۍ ښځه ناسته ده، سر باندې ببره ده، جامو باندې کمزورې ده او بدنم کمزورې ده. ابو ذر غفاری ورته مخ راتاو کو، ورته وی اے د خدای بندګانو دا تاسې پیژنئ که نه؟ ورته وی مونږ خو یې نه پیژنو. وی دا هغه ښځه ده، ما ته وی عراق ته لاړ شه. چېرته لاړ شه؟ ما ته وی عراق ته لاړ شه. زه ورته ویم ښځې ولې عراق ته لاړ شم؟ دلته زمانه د مدینې جانان پاتې کیږي. نو ما ته وی ای زما خاونده موږ په مړه خېټه روټۍ خوړلې نه ده، لاړ شه عراق ته، هلته به خلق ستا قدر وکړي، ستا عزت به وکړي، ته صحابي د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم، نو خلق به ستا ډېر قدر وکړي، دا غربت به په مالدارۍ بدل شي. الله اکبر. عبدالله بن مسعود وی ما ته جړا راغله، نو ته نه ځې؟ وی چې نه. وی ولې نه ځې؟ وی ګوره ځکه هلته لاړ شم ما ته به خلق ډلې ډلې را رواني. ابو ذر غفاري راغلی، کشران به راځي لاس به مې ښکلی، درمیانه عمر والا به راځي لاس به مې ښکلی، باچیان به تحایف راکوي، والیان به تحایف راکوي، تابعین برانه چار چاپیره ناستی، خلق به وی موږ د پیغمبر د صحابي سره یو ځای شو، خلق به زما په ناسته فخر کوي. اسې نه چې زه به دنیا وګټم، مال برانه د اخرت لاړ شي، اخرت برانه لاړ شي، په هغه دنیا دی بلا پرېوځي چې ما نه پې رب پاتې کېږي، زما نه پې محبوب پاتې کېږي. عمر رضی الله عنه د یو ځلې جوړه ورکړه، ورته وی ابو ذره ډېره مزېداره جوړه مې درته کړې ده، یمني کپړه ده. ابو ذر غفاری خورې راواغستی، ورته وی یا امیر المؤمنین یو دو تپوس کول غواړم. ورته وی وایا؟ وی ډومبې تپوس مې دا دی چې دا کپړه زړیږي که نه؟ ورته وی ابو ذر کپړه زړیږي. ورته وی دا کپړه دی والا کم څه دنیا کې خپل د لاسه ورکوي، باندې لږ وخت دپاره ښکلا مراوله، دنیا دې درواله شړی ته لاس کو. عمره زما دیګ شړی کې ته نورې کپړې ګورې که نه؟ نو دې کې خپله کپړه نه تر څو چې دغې خپله کپړه زړم زه به ورته نورې ټوکړي د سرمنې لګوم او بله جامه نه اخلم. دا ابو ذر رضی الله عنه یو ځلې په سفر روان دی، ما هغه ملګري ته ویلی چا چې موبایل کړی چې تا ویلو چې یاره علیه الصلاة والسلام ګډو څوکیداري زمرو کړې وه، د نبي علیه السلام د صحابو د ګډو څوکیداري زمرو کړې وه. نو مولوي صاحب دې خبره کې تیز نه یې تللی، مال زه به د ابو ذر غفاري دا خو ما او تا ته ګران
د سټو ډیریا موت تا ګرانه ده موت والله بالله قسم د خدای په ذات که یو رزم ناره تیر کو او موږ ته ګرانه ده